بسم الله الرحمن الرحیم مننه رښتیا ده چې یو من اوف د میچ اخلي نو هغه یو ځان ته یو فیل لري یو احساس لري نو شکر کوم دی الله تعالی نه چې هغه کومه خواري او محنت چې ما کړې و هغه سمرای نن ماته راکړه خو زه به انشاءالله دغه کم رن چې ما کړی زه به دغه په اخري نه حسابوم انشاءالله زه به نور هم کوشش کوم نور به هم کوشش کوم چې د خپل ټیم دپاره یو ښه لوبه وکړم رښتیا ده ویکټ هغه کم رقم چې ما غوښتل همغه شی بال نه راتله بیټ ته ځکه بال به لږ نښته لږ به اکسترا بونس کېده نو همغه وه چې ما ټیم واخیسته لکه زه کم یو دوه بله ما ټرګټ کړو صرف هغې ته ولاړو ما رښتیا ده یمریم کومکم نو همغه وه چې ما همغه یو بال ته یو دوه بلو ته ما انتظار وکړو چې که چېرته ماته دغه ځای کې بالینګ کوي زه به انشاءالله دغه هیټ کوم او ویکټ بیټ ته نه وه جوړه چې رښتیا درته ووایم جوړه وه خو دومره نه لکه څه رقم چې مونږ غوښتل هغه شی بیټنګ نه پکېده نو ما لږ ټیم واخیسته نو همغه وه چې ما سکور وکړل هدف د هر پلیئر دغه هدف چې د خپل د افغانستان نمایندګي وکړي الحمدلله ما نمایندګي کړې ده په انډر 19 کې 120 نو زه غواړم اوس چې انشاءالله د دې میچونه زه غواړم چې د افغانستان انټرنیشنل کرکټ ته راشم انټرنیشنل ټیم ته راشم ملي ټیم ته او د افغانستان نمایندګي په ښه ډول سره ترسره کړم رښتیا ده یو سړی یو پلیئر چې پرفارمنس کوي نو هغې ته د هغه انرژي ورکوي چې نورو میچو کې هغه کانفیډنس وي نو الحمدلله هغه کانفیډنس ما کې مخکې هم نه و ځکه زه کوچ او کپتان ډېر سپورټ کولم نو انشاءالله اوس به نور هم زیات شوی او کوشش به کوم چې خپل ټیم ته یو ښه پرفارمنس وکړم